انسان موجودی است ناقص، هر وقت امکان داره اشتباه کنه. انسان با خاطر اشتباهش نباید برش جزا داده شود. دیگه با خاطر از این یک اشتباه شد یا یک مشکل تکنیکی بود، ما را ببخشید دوستان عزیز و ما پروگرام خود ادامه میدیم. باز به خاطر از اینکه پروگرام ما یک وقفه آمد و یک مشکل آمد، به او خاطر ما چی میکنیم، یک همون وقتش اضافه برتن پیش میبریم و دوستایی که در لاین بود، در خط بود، از پیش از یا معذرت میخوایم که بسیار زیاد زنگ آمد و ما نتونستیم که کلگی را جواب بدیم. به خاطر از مو معذرت ما را قبول کنین و ما همراه دوستایی که اینجا تماس گرفتن دوباره همراهشان تماس میگیریم که یک دوست ما حدودا چندین دفعه زنگ زدن، حالا میخوایم پس همراهشان تماس بگیریم و یک معذرت خواهی کنیم. صدای ما را اگه میشنوین دوستای عزیز، ستاسو ټول نه معذرت غواړم ګران دوستانو وبخشید چې یو تکنیکی ستونه دوست عزیز معذرت میخوایم، بسیار معذرت میخوایم. یک مشکل تکنیکی در استودیو مرکزی ما پیدا شد و به خاطر از او یک چند لحظه یک وقفه آمد. به او خاطر ما میخوایم که سوالات ادامه بدیم و دمو همزمانی که شما زنگ میزدین 4-5 تا زنگ هم زمان می آمد. به او خاطر بسیار یک مشکل پیدا شد، نمیفهم مشکل تکنیکی در کجا بود، تصویر بود و صدا نبود دیگه. به او خاطر معذرت ما را قبول کنین. میخوایم شما سوالات ادامه بدین و ما نوشته کردیم که دوستی ما از نروژ زنگ زدن و شما ادامه داشتین در باره دوست جنرال صاحبایی که قهرمانایی که شهید شدن و می گفتین که ما باید تا اینجا رسیدیم که ما نباید روی رئیس صاحب جمهوری ما چی کنیم، ایرادای بیجای بگیریم. تا اینجا ما گوش گرفتم صحبتات رو میخوام ادامه بدین. بله به خاطر از اینکه دشمنای ما خوش میشه هر چقدر ما حکومت خود ضعیف بسازیم، هر چقدر که بذات حکومت خود صحبت کنیم، هر چی که هست فعلا بسیار زحمت کشیده. خربوزه افغانستان فعلا در بازارهای لندن پیدا میشه. همیار مشتریات مواد خوراکی اینجا میبینیم که در خود نروژ از افغانستان از همین دهلیزهای زمینی و اوایل که کارایش جور میکنه به حساب قدر زحمت‌های شکل میکشه. مردم نباید کل بدل ازی بخیزه، چون کشورهای همسایه ما که هستن بدل ما شما هستن. مردم ما شما را تحریک میکنه به نام زبان، در حالی که حرفایش نیست. یک وقت به نام مسلمان کل ما را بدبخت کردن، کشتن. بعد از او روس رفته که همون پاکستان فعلا به حساب امریکا کرده موقعش نیست. اگه امریکا بله دیگر کشور باز و این پاکستان تا که ولا مخاط ما رو نگیره. بعد دوستای ما رو میبینیم که مثال در آلمان فاتحه میگیرن و در ضمن شرطای میزنن دستشون. یک لحظه دوست عزیز دقت نکنه. لازم نیست ما رئیس جمهور خود در کم بیاریم و زحمت‌های زیر نادیده بگیریم. فعلا کار کابل جریان داره، مثال سرک لوگر جور کردن و کارای از اینکه مرده پرستی کنیم. باز ایره میتونیم دیگه دوست عزیز میتونیم یارا باز پروگرامای دیگه بخیر باز بگیریم باز میایم، ولی اگه کما زره کوتاه کنین چون معذرت میخوایم ببخشید بسیار تلفن‌ها زیاد است و دوستا هدف ما این بوده که به مردم خود به می دوستا خود به کسایی که می برنامه شما را میشنوه به اینا بگیم که نباید مرده پرستی کنیم. ما اونایی که شهید شدن خدا بخششان، ما بسیار سربازای ما میمیره اصلا قبر برشان پیدا نمیشه. به او مادرای از دو خیال داشته باشه، نان خوردن خود ندارن. جنرال صاحب رازق در سر کار خود در وظیفه رسمی خود شهید شد، دیگه لازم نیست در فیسبوک ها تمام نشسته گریه میکنه بابا مردم خوش میشه سر ما، همین دشمنای ما خوش میشه. یا کتن سربازای ما گفتم که مردایشان دفن نمیشه. دیگه نباید مردمی کار کنن، مرده پرستی کنن. واقعیتش شاید همدردی باشه. ما به او روز داشته باشیم، ما برای او قهرمان ملی حساب کنیم. این مردم هم از کار نندازه، افغانستان هم پیشرفت نمیکنه. خب به نظر شما چی باشه؟ یک لحظه دوست عزیز، به نظر شما شاید یک درد دل باشه، دوست بعضی امرش هم میکنن. خب به نظر شما چی باید شود؟ نظر شخصی تان چی است؟ نظر شخصی ما فقط اتحاد و برادری و دوستی با تمام ملیت‌های افغانستان باید دست خود یکی کنه. این مرده پرستی را پس کنیم که فلانه شهید شد باز برای دو روز بگیریم، باز فلانه شهید شد باز فلانه قهرمان. غم خود زندای خود باید پرستش دوست داشته. خب شما ببخشید ما صحبتاتون اینجا کلمه که جمله گفتیم این دوست قبلی هم گفت که اتحاد و اتفاق، خب اینم یادش میگیرم. میفهمید دوست عزیز گفتی که ما باید بسید با روزای خود برسیم یا فلان کنیم. باور کنین که مطالعات علمی نشان داده هیچ وقت انسان با روزای خود نمیرسه. چی وقت
به این آرزو میرسه. یک لحظه ببخشید ما نداریم، ما که زندگی کنیم. بله بسیار همین دوستا از دست خود ما فرض مثال ایران یکی رو ویست میکنه، پاکستان دیگر رو ویست میکنه، از اینجا بین خودم افتادن هیچ کس حساب دشمن خود آدم نمیفهمه که دشمن کیسته و کلگی هم میفهمه که دشمن پاکستان از باز هم افغان هم به حساب پشت تاجیک پشت افغان بگال همین دیروز که به حساب مسئله شده بوده که مردان چند تا رسانه شنیدیم که گفتن که امریکایی ها کشت، چند تا دیگه گفتی اشرف غنی کشت، چند تا دیگه به حساب چند تا رسانه ها به حساب ببینید آزاد باید دیره جلوگیری شود از این مسائل. دوست عزیز، ما در مجموع ما خودم خودشناسی و امی سلف نالجی را خواندیم. در اینجا آمده آزادی را قسم بیان کرده که ما آزادی سه قسم است: آزادی گفتار است، آزادی افکار است و آزادی رفتار است. آزادی افکاری است که شما یک چیزی اگر در فکرتان دارین خودتان میتونین اون را بیان کنین آزادانه در کل دنیا به این احترام شده و این آزادی داده شده. دوم آزادی گفتار داریم. یک لحظه ما میخوایم این تشریح کنم براتون. باز دومش که است آزادی گفتار است. همین مطلب که شما گفتین. در آزادی گفتار ما به صفت یک برنامه را پیش میبرم. ما آزادی گفتار ما جایز که ما اجازه ندارم توهین کنم یا تجاوز کنم سر کس دیگه. وقتی که یک کسی شیشته باشه پیش روی شما، مثلا شما بخواین یا کس دیگه بخواه که سر کسی ادعا کنه، باید یا سخنگوی شیشته باشه یا خود شخص شیشته باشه. در اون وقت میتونین شما چی کنین؟ روی در روی یا تلفنی باش صحبت کنین. در اون وقت شما آزادی گفتار دارین. در غیر صورت نمیتونین. این غیر مسئولانه است که یک نفر اگه بشینه یا رئیس جمهور یا یک مامور عادی یا یک انسان، کل ما انسان هستیم، ما حق نداریم تجاوز کنیم سر کس دیگه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه که ما در اینجا آزادی گفتار نداریم. آزادی گفتار تا وقتی داریم تا که ما تجاوز نکردیم، یک گرانس داریم، یک سره داریم. ولی آزادی رفتار باز قسم تشریح کرده، میگه قبول کردن قوانین درست جامعه عبارت از آزادی رفتار است. شما دوست عزیز در نروژ زندگی میکنین، خب شما نمیتونید اشاره سوخت شوید. چرا؟ به خاطر اینکه آزادی رفتار طرفونه دارین که بگیم اینجا آزادی است. آزادی رفتار یعنی قبول کردن قوانین. این قانون است، نمیشه باید استاچوی از باید بری. این میگه آزادی. این دوستایی که میگن چون گناهش نیست برای اینجا مضامین انسانی تدریس کم شده یا برداشت از آزادی ندارن، مثلا میشینن صحبت میکنن، هر کسی که دلش خواست توهین میکنه. اصلا این اجازه نیست. این خودش یک جرم است که ما اگه بخوایم سر کس دیگه تجاوز کنیم، چون خود تجاوز از ما رئیس جمهور ما را به حساب برنامه میمانند. این درست مثلا چند تا شبکه‌هاست درست تبلیغ میکنن، صدای ایرانی دارن، با بزرگ شده ایران هستن. ما خودم هم در ایران زیاد وقت بودیم، یک سال زندگی کردیم. بزرگ شده ایران هستن، گپ زدنشان ایرانی و معلوم نیستن که یا ایرانی هستن یا خودشان افغانی هستن. از وقتی که از دانشان من راجع به رئیس جمهور رشته میکنم و این زحمت‌های ازی و این کارهایی که شده، همین جنگ کسایی که از یک پوسته قماندان که بگیده صلاحیت تسلیمی به یا صلاحیت موجودی میکنم، دو تا طالب نفر پیدا میکنم میگم بیا شو عمله که دیگه سلام ببرید پنجرم ببر معامله میکنه کتیش به خاطر از اینکه تسلیمی نشد. فردا کلگی بلند میشه فلانه پوسته تسلیم شد چرا اشرف غنی؟ بابا اشرف غنی کارش نیست. این نامردی خود از این کماندان پوسته است که 4 منزلی خود جور کرده، 2 منزلش جور شده، 2 تاش مانده، 2 تاش هم سلار مفروشه. حالا که سلار موجودی میکنن طرف میره تسلیم میکنه. اگر نیدید غزنی که در کجا طالب از کنم رو میبرد یا نزدیک غزنی. شما کشور یک ولایت مرکزی است. برادر عزیز بسیار میگیره شه. این فقط همون کماندان صاحبایی هست که 4 طرف سلاح فروخته میشه. البته انا غزنی نمیگم، دقیق یک جایش نام نمیگم. سلاح خودم مفتشن بعد معلوماتی رو مندازن سر ببخشید ما صحبتاتون گوش گرفتیم. صحبتاتون در جای خودش کلش خوب بود و صحبتای خوب. بعد ما یک چیز دیگه می‌خواستیم، شما یکی از دروازه‌ها رو با ما بگوین کدام دروازه را کلیش شما دارین، فقط یک جمله که ما نوشته کنیم و اسمتون هم پالیش نوشته کنیم که به نظر شما اگر همین فعلا قدرت دست خودت باشه اولین کاری که در جامعه افغانستان باید بکنی کدام کار میکنی؟ فقط خل سلاح تمام کماندانای تمام کسای خصوصی که هستن خل سلاح شد به خاطر از اینکه نتیجه نداد. دکتر نجیب الله کل مردم هم مسلح تا کندک‌های قومی جور کرد، کندک قومی بدبختش کرد، خودش که خود فرار کنه، همین کندک قومی نماندش، همین کندک از وزارت دفاع برش بدتر شد. خب خیلی بله این تمام افغانستان غیر مسلح شود
غیر مسلح و دیگه گروه‌های خودسری یا مسلح نباید باشه. قدرت در دست اردو باشه، اردو از مرکز اداره. دوست عزیز ببین معذرت میخوایم، بسیار صحبت خوب بود. ما اینجا اگر اسم مبارکتون ما بگین و یکی بگین که در افغانستان شما چی وظیفه داشتین، ما به حساب چیز باز پس همراهتان تماس میگیریم. شمارهتان اینجا به حساب هست، خوشبختانه که شمارهتان روی تلفن ما هستن. باز ما چی میکنیم همراهتان تماس میگیریم، باز میخوایم که در این باره شما چی کنین، خلاصه‌اش جور کنین در دیگه پروگرام ما این نوشته کردیم به اسم خودتان. اسم مبارک شما و در افغانستان چی وظیفه داشتین شما؟ اسم مسامیر از افغانستان حساب کم بیش در نظامی هم بودیم. تشکر. دیگه ماجری و چیزا که بوده دیگه. تشکر دوست عزیز. مهاجرت تقریبا 26 سال از ملک مهاجرت. شب خوش برتان میخوایم. تشکر از اینکه تماس گرفتین و به امید از اینکه در برنامه‌های دیگه هم امروز ما تماس بگیریم. تشکر لطف کنید. خب درنو دوستانو او عزیزانو زموږ په خبرونه کې نن شپه ډیرو دوستانو تماس نیولی او موږ خبرونه دي ګران دوستانو که نورو دوستانو یې اورېدلي. موږ غواړو چې دا اولینه خبرونه وه چې په دې اونۍ کې شروع شوه، غواړو چې په دا نورو کې هم موږ فقط د یو دوست څخه یوه جمله غواړو فکر وکړي چې دا اوس که سالت ستا په لاس کې او امکانات ولري، اولین کار چې کوي چی شي کوي. ګوري موږ دا گذشته ولاړل، آینده خپل کار کوي، اوس فعلا په لحظه کې ژوند کوو، غواړو دغه لحظه کې چی شي وکړو. زما په شخصي نظر سره دوستانو دلته څه حالت دی، زموږ اعتماد به نفس او حرمت نفس ضعیفه دی. دا په دې معنی چې داسې تاسو ته تشریح کوم، وای نه پوهېږم او نیسم کولی. په حال د دې چې پوهېږم نیسم کولی، دا یعنی حرمت نفس ضعیفه او منفي حرمت نفس دی. او مثبت دا دی وای پوهېږم او اجرا کولی سم. یعنی موږ که اقدام وکړو او مخکې ولاړ سو یو ځای ته رسو. ګورئ دوستانو ټول دغه کسان چې پیروزي ته رسېدلي دي دو شکست تجربه کړی دی. په هیڅ شکست ونه خوري پیروزي ته نشي رسېدی. زما د مشرانو څخه خفه کېږئ مه، سخته ګیله ده. د ډېرو مشرانو سره تماس ونیوئ، ځینې پوښتنه کوم چې غواړو داسې یو برنامه جوړ کړو. جواب یې پوسټ چې دی دا زموږ په لاس کې نه دی، دا د امریکایانو په لاس کې دی، دا د روسانو په لاس کې دی، دا د ایرانیانو په لاس کې دی، دا د پاکستانیانو. ګران دوستانو موږ که غواړو جامعې ته تغییر ورکړو، اول راسي ځان ته تغییر ورکړو. زه خو د امریکایي یا د کوم بل روسي یا د کوم یو په لاس کې بل نه یم، هیڅ چا دلته کلک نه یم نیولی. که زه خپل ځان ته تغییر ورکړم، زه یو جز د دې جامعې یم. اجزا نور هم راځي، دا هم ځان ته تغییر وکړي، دا هم ځان ته تغییر وکړي، حرمت نفس مې قوي کوم، اعتماد به نفس مې قوي کوم او راپورته کېږم، اطمینان په ځان پیدا کوم چې بلې زه کولی سم. دغسې ته هم زه یې، بل یو هم زه دی. دوستانو که وایسو راپورته سو، مه کښېنئ. هر څومره ځان بې مسؤلیته کړو په همدغه اندازه موږ مشکلات وینو. دوستانو کسان چې په نوبت کې دي ستاسو معذرت غواړم، فقط یو دوه دقیقې غوښتې خبرې وکړم او ستاسو سره بیرته تماس نیسم. ګورئ دوستانو موږ څو شیان لرو، یو مسؤلیت لرو، یو مشغولیت لرو. دغه هر یو لغت په جامع شناسي کې دا تشریح سوی او دا ځان لپاره معناوي لري. مشغولیت هغه دی چې خپل ځان مې مصروفه کړی دی په شکل د اشکالو، خپل معاش او پیسې اخلم او نور دې خواته خواته کوم شی مې کلاس وځغستې هغه کارونه کوم او هر وخت چې کوم خبر راځي خپل پر ځان باندې دا نه قبلوم، ولې چې ما خو مسؤلیت نه دی اخیستی، ما مشغولیت اخیستی دی. خپل هر خبره چې تو پر بل چا اچوم، پر هر شي چې راغله، هر موټر د کور په مخ ټکر سو ګناه د وزیر ده، کور کې دا کار وسو ګناه د رئیس جمهور ده. ګورئ دوستانو یو لږ راسي خپله مسؤلیت پذیر سو، یعنی وخت که موږ مسؤلیت راواخیستی، زه خپل د دغه چوکۍ چې ناست یم صلاحیت یم لرم، مسؤلیت یم لرم، هر مشکل هم چې راغله عواقب زما په غاړه دي او د حرکت څخه هم نه بیریږم، د شکست څخه هم نه بیریږم. غواړم چې شکست وخورم، تجربه مې ډېره رسي، د تجربې سره اخلم، په تجربو ځان کلک نه ځوړندوم. ستاسو مشرانو څخه خواهش کوم
راپورته سي راسي هر هغه شی چې تاسو سره ستا هغه مشکلاتونو هغه ناکامیانې چې مو تېرې کړي دي د هغو څخه هماغه فقط راواخلئ تشریح کړئ زموږ دپاره چې دا نوی نسل دا راپورته سي او په شکل د اشکالو دا وطن جوړ کړو. تاسې راسئ دوستانو که موږ اوس وایو چې یو کوچنۍ ټولنه د مشکل څخه خلاص کړو او بل هم راپور چې یو کوچنۍ ټولنه د مشکل څخه خلاص کړي او دوی دپاره دروازې خلاصې سي خپل په خپله موږ یووالی تجربه کوو. تاسې واورئ یا بله ورځ زموږ تاسو یو هزاره خور یا مور مو وه هغه خبرې وکړې تاسې باور وکړئ چې وینه جوش راغلل وایي موږ ټول یو افغان یو د یوه افغانستان یو نه غواړو ټوټې ټوټې سو. دا هغه خاینان هغه وطن فروشه هغه یعنی ډېر بد الفاظ پر خولې راځي چې ورته وایم هغه کسان دي یا مریض دي چې باید تداوي سي په وجود کې میخونه او اغزیان تللي دي او دا یې زیاتوي خپل وجدان یې زیاتوي څه شی کوي دا خبرې راپورته کوي. دوستانو دنیا کم ځای ته ورسېدل موږ تر اوسه ناست یو یه افغان پشتون هست یه هزاره هست یه ازبک هست یه ترکمن هست جای خجالت است برای کسی که یه حرفا را میزنه. در این قرن در این دنیا شما ببینید که کجا رسیدیم. در 2022 ژاپن اعلان کرد کمپانی تویوتا که من موترایی را در بازار عرضه میکنم که از انرژی هایدروژن استفاده میکنن. هایدروژنی که زمین قوه جاذبه زمین زورش نمیکشه که او را با خود جذب کنه ولی از انرژی از او میخواد استفاده کنه. دوست عزیز ما در کجا شیشتیم؟ کل ما با خود حق میتیم در امور کسی مداخله کنیم. این خودش تجاوز است. هیچ پست روانی رو مراعات نمیکنیم. شخصیت روانی رو مراعات نمیکنیم. آزادی رو ما شنیدیم. ما شیشتیم در اینجا حق ندارم به شب تجاوز کنم ولی میتونم افکار خود بیان کنم. بیای افکار خود صحبت کنیم. دوست عزیز ما چرا تنها منفی باف هستیم؟ تنها شیشتیم دائم در گذشته زندگی میکنیم. ببینیم ما یکی توبی داریم یک تو هفت ما گذشته را او طرف میمانیم فقط یک دفعه مطالعهش میکنیم بعد از میایم در حال استفاده میکنیم در لحظه استفاده میکنیم. دوستان عزیز زیاد مطالب را اینجا جمع کرده بودم به خاطر از اینکه وقت بسیار کم بود و به حساب دوستا زیاد تماس گرفتن ما نتونستیم معذرت میخوایم که با کل دوستا تماس بگیریم. این چند دوستی که در آخر زنگاشون زیاد آمد میخوام راشون صحبت کنیم و موږ ګرانو دوستانو یو ډیر تکړه او ډیر نامتو میلمه لرو چې تاسو ټول په نوم حتما آشنا یاستئ چې محمد اسماعیل اړم پتیار دا پر وطن مین شاعر دی. دا هغه شاعر دی دوستانو چې د دې سره به اوس خبرې شروع کو او بعد لغه په حساب چې وکړو یو څه تاسو ته معلومات درکړو چې څوک دی چې نور به سره وپېژني د اړم صاحب سره. او اسماعیل اړم کتابونه هم نوشته کړي دي او نامتو شاعر هم دی او ډېرې لیکنې کړي دي واقعا چې د قدر وړ شاعر دی او د په هغه وخت کې چې په افغانستان باندې توره شپه وه او دلته جنگونه شروع شو داخلي جنگونه نو اړم صاحب دلته راغی چې شی وکړي په یو لحظه دلته وګورم چې کوم پیدا کوي ورته زنګ او پیدا کو نو د اسماعیل اړم صاحب دغه کار وکړي چې دغه انجلۍ په حق که ستاسو په یاد وسی چې په اول دوره کې دلته ځان یې واچوئ دا دی پیدا مو کوي صاحب خدای دې وکړي چې زموږ تلیفون ته جواب ورکړي په دې خاطر چې ډېر زنګونه یې ووله نو غواړو چې څو خبرې ورسره وکړو او څو شعرونه ځینې واورو. د پخواني شاعرانو څخه دی او دی په افغانستان کې په وزارت داخلي کې د موسیقي مسؤولو تر اخر وختو د ډاکټر صاحب نجیب خدای دې وبخښي او د شهادت خدای قبول کړي نه زموږ فکر کوم چې اړیکې ورسره دغه نسوي او تلیفون جواب ورنه کوي خو خیر په هر صورت خپل پته ادامه ورکو. ګران دوستانو موږ څو شیان غوښتل چې تاسو لپاره په حساب چې کو وایو چې مثلا موږ څنګه کوو جامع جوړ کړو. ګوري دوستانو موږ
یو مثال تاسو ته ورکوم. فکر وکړه یو دانه خرابه میوه، فکر یو سیب دا راخلو د نورو تازه مڼیو په مابین کې پرېږدو، څه کېږي؟ یعنې هغه سم چې دي هغه دا جوړوي او کې خرابوي. خو واضح خبره ده چې د یو دانې خراب سره دغه ټول مڼې چې دي یا دا سیبان دا خرابېږي. یعنې خراب شی په جامع کې دا چې دی یا ویروس دی، دا کوای سي چې نور خلک هم خراب کړي. موږ باید څه شی وکړو؟ دا خپل ویروسونه باید څه کړو؟ دا باید مړه کړو؟ نه خیر. دا باید زندان بندیان کړو؟ نه خیر. باید څه شی وکړو؟ خپل سطح د جامع پورته کړو، دا د جامع څخه ایسته کړو، لرې کړو. وخت چې جامع څه مو ایسته کوي، موږ جامع خپل په خپله کاربلي خوا درېږده، یعنې تفکیک کړو یو د بل څخه. او بعد هغه څه دی خپل دوستان دپاره په حساب د دوی ذهنیت پورته یوسو. ګران دوستانو، موږ بعضې کسان لرو چې هغوی سوشل فوبیا لري، موږ کسان لرو چې هغوی نورې رواني مرضیان دي چې لري، چې د هر یو ځان لپاره تشریحات لري. تاسې فکر وکړئ اوس فعلا زموږ شرایط په وطن کې څنګه دي؟ اوس فعلا زموږ شرایط په داسې حالت کې یو چې موږ په بد او بدتر کې یو. باید په دغو کې یو انتخاب ولرو. ښه راځي نفر ته درېږي وایي 15 شلاقې دي وم که 10، په دغو کې باید یو انتخاب کړي. موږ مجبور یو 15 انتخاب کړو. یعنې دا معنا ده چې په بد او بدتر کې یو. راسي دوستانو د دې ځای راووځو په دغسې حالت چې رهیو لکه اوس. تاسې وګورئ موږ کومې خوا ته رهیو؟ منفي ته رهیو دوستانو. زموږ جامع کې ویروس ګډ شوی دی. دا ویروس مخکې ما تشریح کړی د مخکې دوستانو دپاره. دا په دې معنا چې زموږ وجود کې اغزي تللي دي، زموږ وجود کې میخونه او چاقوان تللي دي. موږ یو فزیکي زخم که پیدا کړو په هغه لحاظې ځو ډاکټر ته ځان تداوي کوو. د لاس مو څیرې شوی یا چاقو سره یا د هر شي سره چپه شوی وینې شوی دی، نږدېترین شفخانې ته ځو تداوي کوو. او زموږ وجود دا اوس فعلا رواني کلونه کلونه کې زخمي دی، دا نه جوړو او ټول په زړونو کې ساتلي دي. خندا نشته، ټول وخت جګرخوني ده. تاسې باور وکړئ په اروپا کې افغانان خندا نه لري، هر شی ورته شته، مګم دا واضح خبره د وطن جګرخوني موږ ټول سره شته. په دې خاطر غواړو چې انشاءالله خپل په نورو خپرونو کې ستاسو سره راسو او ډېر په زړه پورې مطالب شریک کړو. وبخښئ چې موږ نن یو څه په تاخیر سره شروع کړه او زموږ خپرونه یو څه داسې تخنیکي ستونزه پکښې وه. نو بیا هم تاسو ته ډیره ښه شپه غواړم. شبتان خوش دوستای عزیز. خدا کنه که پروگرام براتون خسته کن نشده باشه. انشالله با امید ازی که در هفته‌های آینده از این بهتر پروگرام ها رو براتون جور کنیم و دوستا از پیشتان خواهش میکنیم در برنامه بعدی بخیر امروز ما وقتر تماس بگیرین که ما به حساب وقت تقسیم کنیم، چون امروز یک کمک ذره پروگرام ما یک کمک ذره به حساب اشتباهات داشت. خوب ببخشید. در آینده میخوایم تکمیلتر بسازیم. شپه بخیر، خوشحال اوسئ. هر چیرته چې است زموږ دوست است او موږ باندې ګران است. بس تاسو لپاره خوشاله ژوند غواړم. رښتیا ته چې یو شی چې په دې نړۍ کې شته هغه څه شی دی چې موږ تاسې خپل ځانونه خوشحاله وساتو او که ځانونه جګرخون کړو همداسې به یو چې خپل ځان ته هم رسیدګي نشو کولی. موږ د هېواد ټولو فرهنګي، سیاسي او ټولنیزو څېرو ته د ملاتړ بلنه ورکوي.